رسنۍ کې د دې خبرو څخه بالا بیزاره شولم. بل کار نشته، پیښې دوندې شولې، پیښې دوندې شولې. شادي دا ډېر منفي تبلیغات مو څه د خلکو ماغزه مو ور خراب کړل. ګډ ګډ یاست، کسره کې مې بنده کړلې یو ګړی. سم خبره ونې که دې نه واورې، په دا څلوېښت کاله مو ولاکه سم خبره اورېدلې د دوی څخه. دا هغه بس دا منی، دا یې نه منی، هغه داسې وکړه، هغه داسې وکړه، ګرد عمر یې په دغه کې را خراب کړي. چې نه وای سخته به بېغمه وای چې دا ګرد سره کې پر مخ دا رسنۍ وو، دا خبرونه وو، دا کیسې نه وای. پخواني خلک څونه بېغمه شی نه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زایدی راونه بابا جوړ په خیر خیر او خیراتی شدی کرا جوړ راګه خیر او خیراتی ته شه زایدی غم مراکو او راس په خیر تیری خیر دې په نصیب ژوند دی وسه سات تیر دی مانا خو نو بابا که سات مچنی چر لا تیر دی اوس خدا هم نس در تور اچ په کاروبار به سات تیر اخته به کاروبار نو خوم ټول هغه دی مانا بابا نقشه د اری خواته خراب دی شه و او نن څنګه یوازې ناست یې بابک؟ نو تر اوسه پورې څوک ملګري نه دي راغلي. خامخا دا لار بندیز دی و دا دغه دی یو څوک پر لارې یو څوک به څنګه یوازې وم. بس دلته مې راډیو خبرونه نیولي و، هغه ته مې نه پس تنګ شو، هغه مې باره بنده کړه راډیو. مالته یو ګړی راډیو ته مې ور مالته یو ګړی چپ شه او هغه غیبي باره ته راغلي. ښه چیرې دی نن دغه بدماش چیرې دی؟ هغه به نه راځي. کم بدماش؟ زر صاحب که څوک و؟ زر صاحب بدماش نه دی ورور، زما سره کم زما سره بدماشان نه کښېني ولاړېږي ورور، زما سره سم خلک. دا ستا په طبیعت نه ولګېدی نو بابکه په هغه ورځ یې داسې داسې شټونه والنډې واله داسې خبرې کولې وم موږ خبرې نه شوای ځینې کولی. بابکه د هرې خوا څخه م وروره پر ده باندې تمامه وه ښه یا اوس خو تکړه سړی دی، د خبرو سړی دی، نو دا ستا نه و سره جوړ یا ستا په طبیعت نه دی لګېدلی، دا نو بیا بېله موضوع. خیر بابکه بله ورځ به سره وم ولیدله نو کرار کرار به سره شناخته کېږم نو همداسې نه چې د عمره سره بره دغه رقم سي راسره چې و داسې نه دی عمره سره بره لکه ډاکټر عبدالله او اشرف غني تا ودیفرین بابکه پر ولګېدلې ته مو یو څه وامه کې یې په دا خپلې څه وام دي څه خار ځینې خورې د خار ځینې خورو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاج راوله زر صاحب داسې د لیرې په شدر وې ستړی مسې څنګه یې په خیر یې؟ بس تومله ته دغه ستنجي راته کښېنه، د دې څه خو چاره نهسته. دا چې بیا زما د بغل ایسته کې بره خبرې نهسې کولی. خدای دې راوله زر صاحب. څنګه یې ورور؟ جوړ روغ یې؟ خیر یې؟ جوړ بس یې. خیر راورسېدې؟ خیر دې نصیب سمال. خدای دې وکړي چې دغه تېرې ورځې د درد صاحب سره کښته سوی نن داسې مېنه بنډار راسره وي. یا خدای جنه کوي په هغه ورځ خو هم مرم ستا سره خو م بحث نه کوئ زر صاحب. خیر خو نو هغه وخت تېر شو. څه ښه دی چې اوس مو نو یار یې داسې نو نه چې بعد خو مو نو نه د در باندې تېر شو. راغلې موږ هم راغلې د خبر پر نامه راغلې. ښه غیبت شروع. یا یا غیبت نشته د ویله ول. دا زر صاحب مثلا دا داس په دا کوټه کې داس نه چې سره ونه چلېږو څنګه ما لیا زر صاحب ډېر د ګزارې سړی دی. سره ونه چلېږو دی پر خپل ځان یو څه دغه د طبیعت خو یو څه داسې بله کم دی نه دی بره ما لیا د سلاو سره راغلی یم دلته ورور ته دی وایي ما ګاډ را سره دی سره ونه چلېږو ته ته دا دې دا خبره م بیا په پنځه دقیقې کې بانډار ته راځم ورور کې زړه نه غواړي. یا داسې زر صاحب ستا قربان شم بابا ته ما ویل ما نن زر صاحب شیر دی هغه دا ما سره کم خوش بو ما تا خدر دا وسه نو وسره دی نه وسه څنګه بابا ته دا خوش څه ما ته خو ځان ډیر نو دا ته می بار ویل مال دا شنی چې وند باه د عمر برز ما ود ته دا کی س سره شروع نه ته بارې مثال هم راکی ولې ډاکټر او لاود ډاکټر صاحب اشرف غنی در ما به څه کوم اختلافات ول دا څنګه سي نو زما مثال دې کوم یو سر ور کې د مثال دې مس میو مثال ور دا نو مکه دا څنګه چې دې پتا و نه خو کې کړ بالا خو دواړه تا و نه اندي پاله څه دواړه تا و په اوس وخت یو ګټمن نه یو نیم سل میلیارد دواړه دې په وو والی مې نیم سل میلیارد وکړ څو بیا چې مرستې پر بندي کړل
خود دی د دوار د دی د دوار د د د خلافات په خاطر باندې په پیرا باندې بند کی نو دا د ځخه دی کوم چې غیبت مونږ کړی یا یا خدای غیبت کې زی غیبت نه پرې یا شاو تولې د باغبک کوټه کې بغیبت ودا کسی نه او سیاست لا کوي څه سیاست خو نو وس وخت دغه راکو او به وایي که سیاست ونه کې سیاست تر باندې کې دا خبره او بل دا سیاست خو د سپه د سلوي شکل په افغانستان کې چار سړی مو سیاست مدا دا سپکشي وی شه دلته خل کو کښنه ناس یوم دغه خبرې کوي پلان کې د سوه کړه دا کله دا د سوه کړه طالبان د سوه کړه کښنه نه پم تاسو پرې دا خبره د لس کال دی ورس کال بالا نه بالکل وان خو بابا دا تاثیرات دي دا خو دا رسنه نه دي ټول ورځ دغه باس پکښ شروع وي نو مره کښنه نه مې غوښته ته نه ولي یو خبره یو شی دې نه کړی یو نو مې دې نه کړی دا ساده نه ابارانه پر دېګدان کې کښنه پر بیا باندې دا کښنه بل په څه او چې دا زموږ سیاسي حالات سم یا څه بر خپل کار کوي کښنه بخپل سبق ویلای ځوان بخپل پونتون ویلای بل بخ بزګر بخپل بزګری کولای اوس بزګر مالدار بخپل مالداری کولای اوس ګرد په کښه اخته سیاست اخته دی بل نو دا نه دي شه زموږ ته پار ته چای دروازه چا ما بابا نه اجازه یاره سراسه سچ ساده نو عمر دا پار مې در پوکړل څوک سلام علیکم وعلیکم السلام تاکا کو خدای دې راوله خدای دې په شدر هغه مې د سې یو یو په غدار اخلي څه خبره ده خدای دې خیر نه لري سم زه به چای در شو دروازه ما د ګلاسونه به در ډکم سره یار زار صاحب چې دا کوټه ته داخل شو لاس دا سې یو په غدار صاحب پر چبر راو ته شنو مې ولا یو پرې د څه شته وندواله او پر دې واخو زور لکه دا په پات اپری چاسر جی بیا بند ود چاسر جنجال شتال بیا من یک چل کا کا دغه یو سو پادران و ش و پادران لاس بنزلس و پادران بیا چی شی ګور بابا ک ته د خبرې پر کېدو ته به نه پریږدي چې د و پادران سره دغه آل دی او نو د عام خلکو د بیو پایان سره دغه سره به ځای لاینان سره به ځای کا کا دا خو د خپل خوندان سره و پادران دی مر سره بیا نه دی سپیدر شام او دا شه واو کاکار روانه م پر لار ک ک ک ګورم یو دا نس په ولار دی او دا سم فکر سو سره دا خان چې دا اړه دا سره ته نیول او اوس بیا نو خان دا ګور سپیدر ته خان دی صدر سیمه دي ځان ته مو کتل ما نه د ستی دي کالو ته کړ چپا دي نه یو ولې در باندې خان یې اکبر چې څور نه دې اسولم ک ګورم دا نه په پسې دا بره داس کې ا دې پر کوم اناز आवाज نه ش نو قرار رب سره غلې و مکوي مکوي پد کار دي خلک را ته ګوري او کا کا نن نو نو پر جو بدل لمن کا شو لمن نو ستا قربان سم در چپل کې کشي بل بیا واړ چې لا ستر ام لکه او سن دی وس ش نو چې نن در سره سو دي پریشان ش دا د سکان وا دا ستر درالي دې ستر درالي ا بس بالا مرام لکړل بس تا قربان سم ستریم زنه راوخ شله کاکات انسانان ته ګوره بار بار نه وای څه په وای پریشان څه په وای زار سا وای چې څه دوا دي څه امر پکې مانده مې بالا دغه ډوډ په پسه و وره نو په خاون خاون مرا وایسته خاون نه لري دالی لکه دغه ز کوڅو کوڅه به یو دا نه خاون درلو دي کاکا مال ته ځان په دغه سپساته او بیا چې مال زار په ساتي خو په کور کې وځره وځه په مخ ته خلک قازابي یا نو نه بده واکه چې څه دي بده واکه به څه دي چې دالل نه دا په دې کې اکثر له ونی می به بیا و دې ولای دا و دې ښکاریان در له شاله مونږ در شکی رشکی دې زه دا غوایم هم دا سمیچ بارم بیا وس غله ولای څور ته وای کچکاریان لګولای چې دا لیونی سپی سپی په دغه لیونی سپی می په دا څه ده او بالکل ستا بابا که بار بار کا په خر دي او د دې سره دا شپه نه دی بابا کا او چې دا څه روز له د شپې یو بجا او دوه بجا شه دی خو نو بار ولاړ په دا سره نو پر یو بجا او دوه بجا زه څه کوم چې وځم مثال مې درته بابا کا او دا ځوانای د کارو سره زیور از د وګړو په نو بابا کا وم ګوره اول دا سړې دی و مو زه ژوند دی خاطره جن لره نو دا نو سر دی خلاص وو وان پر کې سړکان باندې بابا کا د ورځې یو ځان نن پیدا کیږي دا باندې په کار دی نه او د ورځې مګ ته شپې چې اندوالو تو ګورې د سلیپ کتا دی و کونجه څخه وو اته در باندې راو او د بل کونجه څخه وروره
بل ډل راووز ابا لکه نو باسکل در سره او کوم سایکل در سره او شه هغه غزار ورته دی وسه پس غاسته دلته نو نیمه شپه بیا د پولیسو چراغان چا ولی ولاړې ولی باسکل غزار کړی دی ولی راز غلې د پولیس پیانو چې زرا ګرځولې و مته چی دی چې وسته زلته سره اشلی پشلی کړم ته را ورسېدې ها و دا پریشان کړ کو خو نو دغه تکړه سره دی ها مژه نه پرځه مش په ګور پریشان کاکو زه خپل د شپې وځي پاله ته ومنده ما زیګر ما شین را وزم ما خستم د شپې کور ده زم دوه لس بجې یو بجې دوه بجې انداری کې هو انداری می ان ورو ته دی ول سبب ک چې دا در باندې راټول شي شه شه پکا تو چا سلام سره کړل چې دا سړی پر دوه بجې راځي او دا چوک ته ځان را رسو ما سیره و انا سره لاس وګریوا چې په دې پسې ډبره را پورته کې او هغه د شاده در پسې را مخته شي چې په هغه پسې مخ را واړې دا در پسې را مخته شي ابا لا داسې او الغدر باندې جوړ کړی شه در یو ځای در سره روان کدی وز مازی دوه ګامه چا بکړل یا دې وز غسته او بالا په چټ کې در سپاره او نو دا خو بیا د سپی خاصت دې ځلې بنه ابا لا نو ته ولاړ نه اوس په ډبره باندې هغه پخوا به دوی ویل ځمکې ته لاس کړ او دې دی ځغل یا اوس سبا سپیان اوس کې سترګې سي ډبره پر عمر شې دې لاس وته نه لویږي پنیر جو ایدا د وطن د پاره سم څه کول از ما د ما به چې د وطن د پاره ول نه سم کول زه درته ځم پنیم شپه کوم دا به کوم دا خبره وم دا اکثر سپې وز دا سوي دي دی ودا سپی موس د خلکو سایه نه کی زویدا یا خو خبره غلطه وکړه دی خو نو ما د تو نه مثال د خبره اکثر ځان ساده دی خو نو پریشان کا کو دی نو موږ خو دې نه پریشان کی غوښ وین څه خبرې ده خو شې چې ولا ساته دې کیس ما ود دې دلته سره اخو ډابي وو ابا الله پدا چې منیک پدا چا دې کې درشه پدا چې منیک کې چوکې دار د دکانو چوکې دار شې شپې چې پیر دارې او د دکانو دا نو په چې منیک پروتې شې انا چې په لاندې سر لاندې کړې دي وو شې کې غوړو ته چې ولې دغه دغه کې ټلیفون کې فلم ګوري یا غزلي او نو ګر شپه ته غس نه کیږي چې راغه بغل ته پروتې چا ترمز د بل بغل ته پراته دي دلته ما نو نور سره لاس وګریوان شو چې موږ سره ستړي کو بار دې دا غپای واوري ښه ګوشه کې پوجو کې او اوبره نو سره راپور دې ګړې را ته ګوري ته وای ځوان را ګرځول کې سپین ژر را ښه کې سپین ژر را ګرځول یا مثلا شز یو کښنان دې چا سره ور سره مسافر را رسیدل خدای سي څه چاس بجا خبر او معنا دې نه راتیر اکه ځوان ما وارو اوبره ګړې پر خان دې ښه وای لري دې څه چانو سره کې داس ما نه سپیان دته بیا داري او سیل دی یو میاله دم دیغ دی او نو دی ګر شپه دی نو مته شپه ما دې پر دې کو انو چر اغوا چو پر دې کو انو چر اغوا چو بیا تر اس بیا پیلم دکښه او دا موږ دی وژ دې شپه اوبار نو ژغ پر وکی او زه دا تاریان بابا کې چې زما چراغ داس ورکی داس بیا نو ته خپل ګر داس یو بغل ته سي ما تلا راي لای دوه دم بیا په کومنده ټینګ و و دا خپل سړی ته لکه دای شوی وپادار دی او نو ته پر شو خدای ما حال دی وای سپه وپادار دی یا غای وخت پر باسکل را روانم او چې دې تر را سيژم اځای معلوم دی چې موږ دې چیرې سره مخ کېږو نه پر کتار چې باندې کې دې ابالا د باسکل سره تر اکشته سم باسکل دا غي سر شکر نیول یا په استلاب علا روان روان چې دې سر ته دغه اخو ډب تیر سم دې در علاقې یا دې در ساحه وو زه بار بیر د باسکل شواړم ایدامیدار اشدا ډیر خلک د دې سره په تکلیف کې نه لیدل بابا که دوه خلک سره په تکلیف دي او بابا که زما یو شناخته دي کور یو څه خبرې کوي په خبرې کې رښتیا وایي وړه څه بابا که ته د باغر ته وایې نو ان ته بیا ته وایې یا په دې خاطر د دې هر شی چیز مش شناخته دي مش شناخته دي به دا ګور ډیر وره بابا که نو ته داس مکه ونه سره بار دا خبره وکې نو بار سره مغز لا پر دبل ور تر واړه واژونه څه بابا که هغه په خوانیانو به ویلې ولکه د خبره په مابین کې سترګې جرجر را پولې پوسه چې کلاک درو وایي نو تا ته ته ویل چې رښتیا وایي یا ما په دې ول ګرد عمر چې د کیسه شروع کې دی په قربان کې دروینیانو باس مرا خستو یو ورځ و دا سروینیان دي دا دغه د دې په قربان هي ادم دي بل ورځ وروره کوم دغه باس را واختي چې بابا کا ګور دا څنګه درته کومه خان سره دی ورور د خان څنګه خلاص او دغه دی په دروازه و هغه نه فارم بیا درشه شه ک دروازه هغه نه پر درشه یو وخت نه دی او یو وخت ور پر مشکله باندې سپوره مده شپې او ابلاندواله پر لار روانم د یو دم یو سپیره باندې راو سکه
هغه هم پر موټر سایکل و یا ګلدان کښې په کونج کښې وهلته غدي کمین کښې ورته ناست هو کمین یې ورته نیولی دی نیول اول پر دغه حال کښې چې دی را باندې را وغورځېدی دی خو نو خپله سوچ واخېست خپلې شکونه باندې واله خدای خبر فکرونه یې چېرې در امریکا او در کاناډا او در کومو ځایو چېر سوي وه ځان یې راسه جمهوري ته رسولی و والیتوب ته یې رسولی و که کومه کیسه باندې واله دی خپل فکر یې و دلته مخالف پر پېښ شو هو دلته مخالف پر پېښ شو انډیواله وه چې دا یو دم را باندې را وغورځېد یا بالا د ده څخه موټرسکل ولاړ شوی شو اما راز یو موټرسکل سره روان دی در یو ځای پرې سره خوږ یې کړل سر اخلاص وو د هغې نو خوږ کړې ور په دغه حال کښې یو عسکر هم هلته ولاړ ول دغسې یو دم را وغورځېدل موټرسکل ته ول هغه عسکر چې مې ولیدی نو انډیواله ول یو دم موټرسکل بالا پر پایا کښې پر ځان سره ټک وه ول هغه عسکر ته ما وویل ول د سپي خو نو په دغه حال کښې دی دغه ول کړنچارې سوبې ول بره ما ورته ول انډیواله څومره مې در وبېروي ول بره هغه عسکر را باندې وخندل ول انډیواله دومره چې ول هکه دی بېرولي لکه ته چې نو تاسې خلاص وو بابکه نو دغه کیسې چې انډیواله دا نو اوس پر هر کونج پر هر ځای باندې دغه رقم زر صاحب خبره و د شپې مسافر هم په دې ښار کښې دي ورور راځي د یوه ځایه اوس خو هغسې مټران د شپې راله کېږي د دغه کابل و هرات د دې منچکو پر درې بجې را ورسېږي پر درې بجې پر دوې بجې را رسېږي ښار ته د ده سره ناجزې ورسره دي انډیواله نو بره چې ټکسې ورخشاو یو شی نه وي نو دی چې در یو ځای پورې پښتو باندې را روان یې وو هغه د سپیانو ټاپ وخت چې یو بل ته ووایي سهار کېږي ونیسي دغه مو د ښکار وخت دی نو انډیواله بره که را نو چې دی را روان یې خامخا چې زه د کوشنیانو ورسره یې دلته چې بیکونه هم ورسره یې غوټې هم ورسره انډیواله پر یو کونج ورته ولاړې چې دا پښې ورته وټکوي نه یې چې زه خو مټولنلري انډیواله چې دا ومینېول روان وم روان وم اخر مې دا فرانسوي بوټو اور واخېسته ما در ټول دی لاس نه یي لکه دی لکه هغه د مراټي فلمو رجنیکان ستا قربان سم په دا حال کښې شوی شولم شوی شولم په دغه شویدو کښې کور ته ورسېدم یا چې را کښېنستې بره څه کیسه وه چې را کښېنستم کاکا بالا دا اوس د خوب څه ونو څه کوې په حقیقت کښې تالی دی زر صاحب په دغه حال کښې چې دا را کښېنستېراکښېنست ملا صاحب اذان شروع کړې وخت د لمانځه و انډیواله وایي د خونې په دروازه کښې ولاړ وم چې را کښېنستم د خونې په دروازه کښې وم دومنې را شوی سوس دا خو دا ستا تر خوبه پورې او بله ورځ دلته زما یو بل اشنای راغلی و تسنه واست دهغسې مجلس مو سره وکړې سره ناست پخوا اشنای مې دی هغه داسې ډېر ټوکي سړی همزولی دی هو نو هغه ویلی ول یو شپه مې خوب لیدي ول خوب مې لیدی چې وایل سوی یم بېشک باره مال چې وایل سوی وی څه دې کوله په خوب کښې ول چې والي سولم یو وار خو مې دوې میاشت درې میاشت لنګوټې نه خلاصېدی خلکو لنګوټې خلکو راوړلې لنګوټې غاړې چې مبارک څه مبارک څه مبارک بلکل ول بیا چې دوې درې میاشت تېرې سولې ول باره سړی اوس به کوی چې ول باره مې دغه ته کش ورکړي را ووځه د دې شي سره عکس واخله دې شي سره عکس واخله دا د خوب کار ول په خوب کښې نو خو د خوب کار دی نه مو کولی په خوب کښې والي سوی میاشت میاشت پټ د دې سره عکس اخېستې د دې سره عکس اخېستې نه ول دا چې چېرې سولې سړی دا اوس خو نو اوس به دی خو احتیاط و استعداد والي څوک نه لري په خوب کښې خوب کښې والي سوی سړی اوس چې څه چم کوې کوم کار په مخه نیسې ول بالا هغه نور بالا غونډې شروع کړه دا را وغواړه دا ځوانان دي دا سپین سترګې دا مشران د دې سره غونډې وو دا مدني پالا هو دا مدني پالا خبریال ول په دا خوب کښې دوې درې میاشت په دغه کښې تېرې سوې ول اخر پای چې مې کتله سړی د کابله سه ول مکتوب را ته راغلی چې تا په را څو میاشت تقریبا دا دې کال ته رسېږي چشتې کړې دي نه دی
گزارش شو او گزارش شو غوښتي وسره ما چیش پکچلی کې او ما چیش کړی دی ول چې کلام کتاب چاپ را واسه زمان داغه ول واری چې جواب ورلیکم نه دی پر دا مکتوب باندې چې گزارش وکړو ول مان پر اگر دوره کې کلام نو را خستی خو نو مخلص شو نه دم غو او چې دا کلام را واخ دی اوس می گزارش لیکي ول دې خاص جا وصول لا کښې تر منځ وخت ما تا دا څنګه جر سار دا د سپو د خو دې ډیر وکي ما کله ولې ما به د اوس در اوسه پر دې اوس په سپیشکایا نه کړو ما به ته وې مړ نه په شکایا ته ور ساده نه په شکایا یا نه کوم زه د سپانو سره ځان نه چوم ورور زما کار د مریان به ځان سره چوم ورې بابا ما د بابا ګلاس خبرې ګاندوان یلا غزونه مکه وبا زه ځان د مریانو سره چوم تس ودی دا خبرې کوي ما سره ورور اول دا خباست سره شروع کی تس په شار کې دا صدا بس بیان او حال پر تا وخت تر سوې ته به الله را راوښې چې دا الله زرا زموږ دا غشي ته او زه دا خبر ورته کوم بابا د سمته مخه وایې چې دا د سره سبا ورته کوي څه پریشان کا کو پیل ته لاس ورچی پریشان کا کو زما سره دا سمنځ ورو ته کابل ته بولاړ کابل کې باغ واش کې په خوا وز مریانو څخه سر دغه کړ ام د دلیل سه به دا سورته کتل یو راز یو زور تا کېر ولې ورته نه سوال او ته تام کو چې ته نه سه دا د غنه دی مال دا پلاشت کې نه دی نه پوش په اغوست دی نه نه د ټکری دی بار ولیا بیا می چین کی په زورو ته و دا داس ز خور سره دی ما په لوانا کا خورور د پسته داس د غمه نه و دی د ورسا بابا کته نو داس مته خبره واو ډیر سپکه نو مخه یا تکړه خو دی د جواد کې سه سمال میش دغه می درته ویله دا څه بیا نه ورخستی وو نو دا غه دغه ستاسو حلاره او دې شی باندې هر کال مستاسی باس هر کالم خلک د دې سپیان څخه پازاد پد زه خو سره کال شي پازاب ما خو زه دا غه درته وایم بیا یې کمپیر راوزی و سپیان ته زار دی و سپیان ته دی و ځنی خلک یې مخالفت کی چې یا دا خون بشر دی د بشر کو یو خدا د توبه ا ځنی خلک یې مخالفت کی خو بیا هم هغه کمپین وسی کمپین یا نیمګړی یا پراخ بل کار بیت هغه ساس او بالکل نو زه وایم د دې باید دایمي غم خوړل سي هر کال پر دې باندې پیسې را دي مصرفیږي هر کال دې پر دغه نیولو یې یا وژلو یې یا پر دې باندې د پاره خو دې له دې پلان ورکی ولا د بودیجه باید پر تصویب سي نه دا زه هم دا باید ستي چې دایمي برنو ختم سي Да, именно, сынка, хотя бы. Я уже прежде город. Я уже нас пой прежде, а гонори горда возили. Ну я уже прежде. Я горда хуно, на возили кишь баба, когда кураница, пока да в куру кишь По кураники я вуха гади аузим, на вуха по куру кишь тарили. Худа, гади урор да дюется калта да чички дармани на бай. Ага, не да, а курани хуа дя сра их пыль сати, ма вуха на чурмур ке чангум дырсар ки. Чурмур дары ке. Ну хва, бара ба бяда спука зяна лижи, по бада гэки сна спэра. Бака тава ва курани хуа гади бай. Ма дя сап, сбур спэра. Я, ба ба гора ба ба ква ю ба яга курани хуна ади по куру кишь тарили. هغه د شپې در باندې رایله کندواله و چې رایله نه کړه هغه ورته په ځای د شپې هغه پر چم د ورځې کرن کانجه د ورځې در باندې رایله بل خبر دا د ورځې د شپې غاپې د مسایکان په خوب نسې جنې کا خبر دا بیا بل مشکل دې د پاره باید بیا نور کار وسې اول خو دا کوڅه د کار باید وسې دا باید ستایمي وسې وس ار کال دا نیول کیږي زار کول کیږي منګر بیا مدي ها نو دا به کوم زتا زتا ته وای چې اند کیږي د کوم راځي خو زه دا غه خبره شو کال دي ګرد مردار پر کال باندې زه دا غه وایم دا خو مس نو سوال چې پدې کې وس دم سایګان ملکو لاس ته غیر لک او خو نو سوال سایګان چې دوه لکه کرونا یا اندر باندې راځي لا کله نو سپیان ندر تر لکی او خو هم دا خو نه دي راځي کوڅه دا غه د خپل کې سبب خو دته خبره دا سې د چ سم موږ دی وشي اغریشه نور بحث کمپین کو ما دې څو ورځې د پات په دوه هغه د خوب د والي رقم د اکسو د پات و
بالا دا دی کمپین وسو کسډب سپیان ته زار ورکول سو یا مرس و یا مردار سو بیا چې مردار سی بیا در ټوله دو سړی نی چې ځای خو په یی پار سک پراتی نه یو منظم پلان د مخې باید دې کار وس چې واری وسو بد ار کال دغه ونی بیا بالکل اوس خبره دا بابا ک مثلا دا قرنټین دا رقم سو خلق د شپې را وتل او سپیان پر خپل آل ولاړ و د منځ نه وتلی نو دا خو به بارا تیار میله جوړ او نو د ورځې به کورونا وي د شپې به بیا بلای نه د شپې به بیا د سپیان کورونا وي دا دروازې مختلف چې سپی را لزیدو څه راخلم راځي هر څه دا خوراکه بیا بل کم بیا وروګلې دا پریشان رښتیا پریشان کړی د صحیح معنی به راولې دې خو نه حال نه وای هلته خو زموږ مخ ته خورا و چې بوکس والی بل چې سترګې وکښې د بل څه دلته دا چې راغلې هواسې سره ګډ واډ و دا اوس دا دې نکي ولاړ شو وای ته ولې سپی نه و دا چې به هم بیا راول کوچ دې خوري د تم بلا کې ډېر خبر دې سره کولی ته دروازې مخ ته سپی ولاړ دي نو بابا که بارابا د شپې بیا په یو پام کې سره روانې تو کنه دا هغه نو د ورځې خوای کرنټین دی و بله به ژغ در باندې میک اوس خو ژغ کی سر دا غزوانان یا دا کشران چې بدی و یک شنه مره وخت مره وخت منځه وخت و ها د شپې بیا سره کوم وای چې شنه سپور نو استوري را وخت له شهر نه باید سودا وخت دی ها نو دا شپه خو دا سپور دان دی وال نو دا شپه به څه کیږي دا خو زه دا نه دا وایم دا په دا خاطر خو دا شاروالی و نه دي چې څوک تا کمپاین پر شروع کړی دي چې کی کی اوازه ده اوازه ده اوازه ده بابا کچو او خپل خبره داد تا ته دا دغه خبرې پرشتال دا چوکیدار دی سپی او نو دا چې خلک د شپې را وځي دکان خلاصي چوکیدار مو رخصت یا و شوای او په دا دا پر خاطر کې بیا خاري ودرې ده یا نو هغه د ورځې په اون اوس پرده بند تو کانو د ورځې کې اون د ورځې په ګر اون ما با کنه لا لا رو ته جوړې نو اوس نو سبا یا جالب خدا په روانه ک الک شه سبا ګرمه د پاره خیر او ی خاینو د شپې دا و اون راکشن اله مستر اره دا ولي سر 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 خو پټ نه کوم دا ولي دا اس کی چې د ورځې مثال شهر بندې د شپې خلاص دې دوه څه به جوړ وای کورونا دا ولي په خاطر دا ولکه دای چې وای د ورځې کرونا ده په شهر کې او د شپې نه د شپې نه شته د شپې بیا هغه به ډیر استراحت ونه تا هغه به داسې په اسمر ته ځبخ پېښه کړي دا هغه د څلور ساعت نه ده نو ده او هغه به د شپې شپ نه لري د شپې دغه نه لري یعنی سهار د شپې په جو پر یا په بالا شپې په جو پر دا به د کرونا باندې ته راځي یعنی هغه وخت چې راځي نه چې هغه شپې په جو په بالا به بابا کړي و بي داري باندې چې کرونا سار مانځه تر اخښې نه مشتوس به په کورونا نه وته یې سره وو وو باید ځان ورسولې او بل په مې د اشو زده خبره ده مثلا زبوس بادرنګ خرڅ زبم د شپې راوځم یا بس ماړو اوس مې ولاړو کنو اوا مې ولاړو سدروای مخستې یا هغه دا نور په باس خاص په سر غلې و چې دا چا دا نور حساب سره کوي چې دا زمور کشران چا و ما مثلا ور مثلا دا کشران نو کی پاز اپ کړو په مشکار ملره باندې په ټولې د ټوله کښ کی مو دا غسی و شهران سپیان په سترګو د سپیان په سترګو خورا د خو څو کال په خارج کې د سپیان د شهان درس و اوس ونه و سپیان پرې ولن په یا ځینو کو یا درس و درس مو وای دا غته و درس وای نه دی خپل ته چې خدمت یې کوي بار وای مو درس وای اوس دې د سپی په دار ار ار کټ په دار چم پی ار ار دا خار پار پار دغه پی دا خو نام لیو نر دی بابا نر نه دا کمال دی دا د سپو متخصص دی شابر زار سا دا نه دی شق اش تا ول زد شپې ریل گاډی را باسم کچ بادرنګ خر ریل گاډی د س مثلا ز ریډی را باسم بادرنګ خر سوم دا د پار بم د شپې پر تو ولس بجرا وزم ګوره دا زمشتس دغه کمی چی چې دا پریک د کړی ده دا د ډیر فکر سره کار اخیست او څه وایي ډیر ارخونه سنجولې دي توا څنګه سبا او بل سبا روزا را روانه ده او بل سې دي مشت خو هغه پروژه کې ګردو مرد شپې باندارونی د ورځې خو د ورځې خو باندې او بل انو وس ملادي وسره عادت کوي څه وایي ټریننګ راکې ا د شپې براکشینو د شپې براکشینو سودای بکو بازار ته بوزو څوک په سودا کې څوک په خرڅي په دکاندار نه لري ولاد ادا چې روزه را ده بار به مو سره مختصي
د شپې به دوکانداري کو د ورځې به خوبونه کو نو دا خو شر نه پرسان د شپې به باره څه ورته وایي خو روژه نه وي د ورځې به راباندې غمېږي نه جنګونه به نه وي دوی په دا ډېر ښه اوږدمهاله غټ فکر یې سنجولدي نه ښه تا چې وایم دا خو نو شر نه پرسان د ورځې غټ خو ټوله یا یا تر هغو چې لا غټ یې بس بابا که زما سر په خلاص پهلوانه کا سر په خلاص سر په خلاص ستا په دغه باندې اندېښنه بنده ده بابا که چې د ولسوالۍ څخه به دا خلک څنګه راځي دی بیا بل د بل اړخ ما هم دغه څه یې شو زه بیا څه درته وایم دا د ولسوالۍ څخه خلک په راغلي په مټر بیا مثلا د شپې هغه دغه کیسه د ولالې راکښېنې زه سودا نو پیسې ورسره دي سوداوي کوي د سودا دپاره خو راخلي پیسې هغونو د دې غلو سره به بیا دغه غټ سپي ما دغه شو بل پر دې کوڅه مثلا دا دي بابک دي را روان دي چې سودا کوي ځي یو دوه سره ووځي په کوڅه کې را روان دي اوس سړک ته را ووځي په کوڅه کې یو ځوان ورته ودرېد کنجاک ورته ودرېد پیسې درڅه واخیستل بیا په چا دا ټینګې اوس نو د هرې کوڅې په خوله کې وبخښه بابک ستا خبره درکړه د هر کور کې خو نو موږ اسکار نه شو درلودل یو خو عموما زموږ ولس غریب دی بېکاریانې دي چې یو ځای بېکاریانې سي غلاوې وو دا خو طبیعي خبره کېږي نو اوس طبیعي د اختر په شپو کې غله وو ډاکې وو دا ډېر حمله او توبره ډېرېږي غلاوې دوه درې رقمه ډېرې د اختر په شپو کې یو دا د بازار غلاوې ډېرې سي شار ګران یا یو بیا دا نورې هم سي ډېرې سي چوره دغه عموما هم د اختر په شپو کې دا غلاوې ډېرېږي بیا نو ښځه مې نه ورته مساعده ده اوس خو بیا او چې شپې به لاره وه ما د ټول پرار د هر کوڅې و مخ ته د هر کور مخ ته خو اوس اسکار مو سره یې نه دی نه دونه اسکار مو لرو او هغه خوراکیان د ورځې وځي پاو کې که د شپې وي د شپې بند اوبه وړو دي کر سره نو جیبونه خو بیخي وړي دي که د مازې راووتل بالا به نه نو دغه یو غټ مشکل دی نو زه وایم وام د دې دپاره دا خو صحیح دی چې دا مرض دی راغلی دی د دې د مخنیوي دپاره باید تداوی وسي باید راش کش مخنیوی وسي او بازارونه بند سي نو دغه د سوداو دپاره چې مثلا دی وخت ورکوي دا وخت خو لا خلک په یوار راوځي لا هی بابا که ستا قربان شي او بل یو خبره ده ما ته ګرسې کې سوال پیدا دی سوال پیدا دی یوه اوته دوې اوتې تر مخه ګرسې کې یوه مثبت پېښه وه چې دا پیسې رالی یا راځي بابا که ته پنا جوړې چې د سیاست مګر ابالا یو دم ډیر سو یا بابا که ته سپارش سیاست مګر دوی نو تاسو څه معنا څه نه ګډو کاکا پیسې رالی پیسې مو سره زیات سو نو ته ودی ته په دا پیسو باندې دا مریضی رانی سي چې پیسې رالی یا بل خبره ده درته دی دنیا والو ته یا مرکز ته دا شی چې ته دونه ډیر خلک پاه ته دی موږ دا پیسې پر دې مصرفو نورې راواستوي اوس نو ما وختي را راډیو چې مال ما بند کړ په څه شي مې بند کړ په دا کې مې بند کړ نه خبر څه وشته دا راډیو سره به چار کړی څو پیښې دا په سیو دي مال تر اوسه یو خبریال نه ورلی دا غروختون تا کاسیه نه وکړه چې دا غږی چې دا غږی ضرور ماکس ډاکټر ورته ولاړ دی دغه ورته ولاړ دی اصلي ډاکټر هم خواران په وایي دی لا خو خپل د غلري خپل د کوټنه ورته کټ لري خو هغه دی خبریال کوم دی هغه یو دانا دی پیدا کړ وا دی غونډه کا چې دا غږی اوس او یاد شپې ته دی نیوی دي څو دا چې نشان جوړشتي چې بلانو نو یا دا څه خو نه کیږي چې اوس بلای د خبري اله سبل کار پاتې چې دا وکړي نظر صاحب تا قربان سم تا قربانا قسم کوم په داس د کې ډیره خبرې ستا نه کې مو اوس د لمر اخدا سوان دیواله پیدا چې څه پدې کې ته دی الله تا قربان سم ته خبري زار صاحب ته خبري چې دا دنیا واره شو نمبر څه کړی دی د دا کرونا د پاره او د دا مرزي د پاره څه کړی دی نور دې مو څه سولیا د امرسې څه سولیا اوس په دته پر کور باندې پیسې او څه دا نو دا دې زار صاحب خبره به کوو سر به سر خلاصو په دا غنځ دی پاکستان کې د مشتاس ګرنو مخ په خان کوو نن
ګرد عمر موږ وای چې انزوا موږ کیو په سیاست هم نه پیژو دا پاکستان دی دا پنجاب دی دا چې تر موږ زموږ در دولت دی ډیر پوروړی موږ په نړیواله سات بل موږ لږ نه پوروړی شکر دی موږ پوروړی موږ آفرین دی پوروړی موږ مګر په داغه پوروړی سربیره باندې داغه د دې رئیس جمهور خو نو دی نه دی خو صدر اعظم سیستم اعلان یې وکړي هر غریب کور چې غریبان وي پر کور باندې شل شل زره کالداري داس نه چې هر کور کې ورکي چې هغه غریبي چې هغه لوېدلی وي چې هغه د ماشومان هلته د دې سره سب ستا و دغسته اوس نو زموږ دا څه شي اوس شی نه دي سوی یوار دکانونه تاسو سم راست ته راوې ما یا مرسته بابکه بابکه وای مې دا کرنټین دي داس کی ګور دی وای وای دا ورځی مراو د شپې م نه راوز سیدی اپرین سیدی هغه کورونه چې مثلا وی دلی ورکو هو ته په خاډو دی وای بارا به تو نه دولت کی دغه مسلمان او پیسر هغه دې زار صاحب نه جوړ نغل کړ نه بارا ازار صاحب ته خبر یا چې دا تیر او ته کې څونه اعلان وکړي د دې مرستو و ان چې ارزو اعلان یو څلور ولس میلیونه یورو اروپایی ته هغې مرستو وکړ د افغانستان دا و راځي شخصا کندهار ته تر پریشان کا کو در پهلوان کا او بابک ته بره رسیدي بیا دې مونږ کې دي دا غمریزان ته دی ورسیدا دا غمریزان ته دی ور ازار صاحب سا قربان سم مش په دې ملک دای خلک لرو چې ساره غټي ما شامې خوري د خپل بچان اوس دې ما شام خوري سار به خوري ما شام به غټي ما سار به خوري نن ته وره مو د شپه تر اوزه بابک مزورات اول ته سره تر اوازه وام یو واغې چې ټینګ ضرورت او چا شان ضرورت تا اوس نو چې مثلا خوراکي توک ضرورت تا بانجان برانډي سیرو مې برانډي سه اخدا خوید میاشتہ نسره نی ولا نی کور شو ولا بالکل اوس وړې دي سړې بداو چې دا د میاشتہ کشیر چې پیسې برابر سړې کشیر یو وړې بسړې کشیر نه براوز او پات دا چکنه شان ته نه ارش په مجبورې چې راوز په سودای بکو نو کور د شپې د غې په دا وټاکي چې د شپې مطلق چې ضرورت نه دی چا چې ډیر سخت ضرورت یعنی هغه نه راوي په دې سره مرش د مانځه ځي کشران یا کشنیان په اصطلاح هغه نه راوي اوس خو په دا ښار کې نیم غټان ځوانان اوس سپین ږیري ګرځي تر نیمه یې ډیر کشنیان وو دغه مخلوق ګرځي ته ښار د بندې انډیواله ورسه ته دا بره خو نو ځوانان ته خو نو ښه بره زمینه مسایه ده سو دا ورسه په اړه کوټه کې څو انسانان سره ناس باندار دغه چې کې و دغه شان کې دا وره کې و دولت دولت څه په و کې وز د دې باندارونو دولت ور باندې کې او څه په سم ورور ته ویل څه دولت ته چې رشمه جوړوي رشمه جوړوي رشمه جوړوي دې بیرته د لسو دکانو دکانداران سره راټول سي بیرته په کوټه کې او دا خو دې امروار خو دې ته دولت کې راولاړ شي اجا خل دې وی میاش مصرف خو دې اړه و ته وار کې چې دا مصرف په سیوار کې چې مصرف په سیوار کې باندار به درته غلړ پارلمان وکیل خدا خاطر متروی نو اندواله چې ته ما ترا څه چې وا پهلوانه کاید دکان بند ک او سیدی سبه بند کما کای واو تای پروان نه کی زه بند څه چم ته ځان په وژنه پد کرونا به نه بند ځان په وژنه کرونا خو نو ما کا بازار صاحب د خدای ورین ته چې مناسب یو ان چې ما ټوله ګور چې ما ټوله یاد لري په دغه دکان باندې چلیږي او ته ما سره کومک نه کوي د بلی خوای داد ما ته نه راځي هغه دی ورته د ویل څه د شپې اجازه درکړې ده د لار کړې یو ریبه یې نه لرم او ته ما ته وچ کلک سترګې دې سپینې نیولې دي واه بانک دکان بانک اخوارسبه ونی کرا باندې بانکې زار صاحب چې زغه ټوله د غجرا باندې راوځي زه نن در باندې وګورې باندې در باندې باندې په پاکستان نشي سبا پکې خپل مرسته خیر ته روانې وا بانک ته باندې وسی هغه باید وسی خو سه بل خبر زکو و
خبره داسې ده دلته خو نو ویل شوي دي چې دا بانډارونه دا ناستې ولاړې باید سره کمې سي کمې سي نه نو زه چې سار ته ګورم وخته لمانځم Yeah, that's خبره نه ده ستاسو